السلام علیکم ملګرو، یو ځلې بیا زما کلی کوټلی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو شیر کوو. دی خیر سره مو په دې موقع لگا پېښور ته لوړو او چې رولو نو دلته موږ نه جنازه مې شوې وه. د زوجه صاحبه مرحوم اخیر ګل او محله نما ورخیل کوټلی ګلان یغې جنازه په کلی کې په 6 بجې باندې شوې وه. او اوس دغه دی دفن سلسله راګیا ده په شاکوټ مقبره کې خلک رکوز دي. تاسو به پکې دې ځای کې کلیپ اخلو. جنازه خو موږ نه مې شوه. الله پاک دې مرحومه وبښي. والده محترمه د ابراهیم نو به څوک هم چې دا ویډیو ګوري دلته کې تیره ده. مو یو ورسو نږدو هلته دفن سلسله جاري ده لګیا ده. او موجوده ما سره دې ځای کې انور شمیم هم موجود دی. او انور شمیم چې کوم ده نو دا مرحومه لکه خوشی و سلام علیکم. بس ټول مسافر ته مو دوا سلام دی. او بس دا واقعي په کې رااله د سي بيمار نه و خپل کبا د چړونو موډونو مراس ولګي دی. او د سي سخت بيمار نه و خو بس لکه اچانک رااله. بس الله دی او بخي چې کوم دی الله دی مخ کې خیر کی. مشترب نه ټول مسافر ته دوا سلام دی. او بس مخبرات ته پوره دوا او ته کوي. بس الله دی مخ کې خیر. او په دې ځای کې لکه مقصد دا دی چې زه خو خپله پېښور کې څه کورونه وو مشفیشین ټیم کې لاړم. او مرحومه چې کوم دی غالبا 3 بجو ټیم کې دی ډیت شوی. او دغمره مو یې د پیج ملګري څومره چې موږ سره په پیج باندې ایډ دي نو کم از کم د ټولو نه مو یې دا کمپلین کوو چې کم از کم موږ ته خو میسیج وکړي په میسنجر باندې چې یاره کلي کې داسې فوتګي وشوه. نو موږ که مثال څه کورونه وي موږ به خپل نیمګړي کورونه پرېږدو دلته به راراسو جنازې ته. نو په دغې باندې چې کوم دی نو مو یې ډېر لکه خپام شو چې دغه مره دنیا خلک ملګري موږ سره یې کړي والا په پیج باندې ایډ دي. او چا هم دا کدار ته موږ ته میسیج کدار ته یې ونه کړو چې یاره کلي کې پلونی بنې دا وفات شوی دی. نو په دې ټیم باندې جنازه ده. نو مثال چې کم از کم موږ ته خو پته ولګي اوس موږ په پېښور کې یو. بعضې ځایونو کې انټرنیټ کار کوي بعضې ځایونو کې نه کوي. خو بهرحال دا فوتګي شوې ده. خپلو هغو ملګرو ته مو یو چې نیکسټ ټایم د پوره څوک نه څوک چې خبر شي نو کم از کم موږ ته خو میسیج کوي که نه. نو بهرحال دا جامع مقبره څومره چې دلته کې دي دې ټولو ته د مغفرت د پوره دعاګانې کوي. تیره خو ده و لیدل نشي. او بهرحال شمیم ته مو یې دا یو چې بس تا خوشي وه. الله دې تاسو صبر ډېر کړي. الله دې مرحومه وبښي. بس الله دې خپل غم وساته. او بس الله دې وبښي. پوه شوې که نه ویلې چې خپه پسې ډېر یو ځکه چې موږ ډېره لکه ګرځولي را ګرځولي ډېره عجزه وه. غریبه ښځه وه. ډېره عجزه وه او ډېره ښه ښځه وه. کړی خو دا ده چې هوا خې ته تېر کړی په بیمارۍ غریب یې تېر کړو ټول یې په بیمارۍ تېر کړو. بس الله دې ورته دا بیماري دې اخرت د پاره یې مغفرت ذریعه وګرځي. الله دې مخکې خیر کړي. مو ته طرف نه ټول مسافر ته دوا سلام. ډېره مهرباني. بس هلته ویل شو دي خیر سره وبکیا ده چې کابر ځای سره ریکارډینګ پیش کوو. السلام علیکم. مسمو یو خنو په پېښور کې جنازه را نه مشو. او مو تر پټول ته سلامونه. او مو شبیر چې ورمه چې دغه لټول چې به مجبوري اسې خپل وي دو مړ لټو شو. نو زه به ته اوسې سره دا شو چې موږ ته به شپې په کوم کول خو چې هغه ټیم کابر ته ور شو. شپې هغه نو به د لکونو چې ګران نه شو مو زمون ته چې نه بچو کابر ته ور شي. به ضرورت پکې واست نو بس موږ ته خې چې به چې ټیم کول کول چې لګه خیر وي. نو بس د فرصت سره جوړی دا مساله د نور خیر کې شي خیر پیش کی. او چې څوک مو دا پر ګومې ټول ته مستقې دا وسونه ولا په مون الله دې مرحوم ولا دا به خي الله تعالی نو خوستا کی واجز شو او غریب شو او الله تعالی نو خوستا کی نو شو. السلام علیکم. Gracias.
مرحوم خور تسپور لکھی اللہ دی وبخی اللہ دی برکت دی موت استا آمین سن دو مرحوما والد محترمہ دی ابراہیم علی اینڈ اصغر علی والد محترمہ دی مرحومہ دی اخیر گل بابا زوجہ صاحب محلہ نمور خیل کوٹ دی اللہ دیو بخش لگا ہے دفن سلسلہ لگا ہے چوتا بولا تنا بولا تنا چوتا بولا چوتا چوتا صحیح بولے سارا سر تو نہیں سر تو سر تو سر تو سر تو نہ پھوتے والا ٹھیک ہے دیپلا دیپلا زون کا وا چوتر والا لگا چوتر والا چوتا گالتر اور سوا چوتر میں تھا کنا اوٹی پہ مارا ہے نا دپلا نو سا وہ کنا تو میر سبا جی نا چوتا بائے کوڑی ادھر نہ لگے دیکھیں بیری کو بولے وہ چیز ہے وہ جانا خوریا گتڑا نہیں کھا کے خوریا سیڈا گتڑا نہیں کھا کے وہ صحیح ہاں نردن کوڑی ہو گیا میں وہ کون کی
او جو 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 او چما او کونی رکی دی پدی قبر کی بدا تا دو شگیلا او پدی قبر کی بول سی اللہ د زمال ہاس ساتلی دی لہذا دتا عذاب مور کا کنا لحاظ مونی ساتلی پدی قبر کی بنا تا دغا ہاں د مارانو لڑا مانانو په شکل کی ولا کپد د دې مانزمو خیال نی ساتلی کنا نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی جی پا دنیا کے چاہ دا مانزہ خیال ساتے لیو نو دا در رزق پراخ وی عذاب قبر با پینے وی عمل نامہ بوتا پخیل از بانے ملاوی گی پولی سرات پل باندی را بجلے دا پلک پشن با تیر شو بے حساب بکدہ وی اللہ پاک جنت کی داخل شی چی بیل ماز ایو نو پا دے قبر کی بوتا وی اور بل کری شی پینزل اس کس ما عذابون اور کولی بشی پا دے دا قبر پر تنگ کری شی پا دے قبر کی بورتا اور بل کری شی نو دا دا پیغمبر علیہ السلام خبر دا حق دا و سچ دا اس منگا و تاسو خونیوی نو جو پا دے قبر کی پچا باندی انگارو ناوڑی راوڑی خدا حق دا و سچ خبر دا نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی دا قبر چی دی دا دا جنت دا باغیچو نا باغیچا دا یا دا جہنم دا کند و نکند دا مسلمان دا پرا و بیا مسلمان سر سم دا خیر معاملو شی گورا بیا کفن دفن ورته ور واغستی چې څومره راغلی دی پیغمبر علیہ السلام فرمای چې څوک جنازه کې شامل شي او کفن دفن کې شامل شي د دوو غټو غرونو عمر اجر او ثواب وته الله پاک ورکړي د حد د دوو غټو غرونو عمر اجر او ثواب ورته ورکړي نو الله پاک دې موږ ته په دې باندې عمل کولو توفیق نصیب کړي اوس به ان شاء الله تلاوت کوو غره خمس Alors, c'est le petit دیکھیں سروے پہ گیو کا نہیں معمولی کچھ وہی کب گیا کہ سروے پہ گیو کا نہیں صحیح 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 سروے پہ گیو کا کچھ کا پڑے یا بات جی نے آج بولے آج جی بولے سیرام تو نہ جھوڑا کڑی گا اللهم بخا مسخوتان مونږ ته ټیم راشي جی جی څوک نه خام بس کور ختم دي خاموش هه تا بیان شروع دي نه نه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم بس الله پاک دے دا زنانو بخی آمین او خدای پاک دی وتا جنت فردوس ورکی آمین ډیر غریبانو نو دا چکم مرګری راغلی دی دا ټوله ته دی الله پاک دا دوه غټو غرونو عمر اجرونو او ثوابونو ورکی او دې ته تیارې پکار دی ځکه پینځه وخت مونږ او چې موږ تاسو ذکر کوو ور وختي پیغمبر علی السلام باندې درود شریف وایو او ماسخوتن کې خپل ځان سره حساب کتاب کوي چې خدا پاک نن رزق کې ما څومره نیک کارونه او څومره رانه کمزورې وشي نو کومنګ تاسو نه مثال په تور باندې موز کده شوی یا داس نور خطا رانه شوی یا چې بارک رانه غیبت شوی حسد کینه چې نه مصدقه کړی نو پاغي باندې استغفار وایو او کنا موږ تاسو پینځه وخت موز کړی او نور ذکر او اسکار مو کړی درو شریف مو ویلی نو بیا الحمدلله وایو او نور د شپې بیا نور عمل کو تهجد کو دا شان کو دوار تو کې الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسوله محمد و علی و اصحاب اجمعین ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا لا اله الا انت سبحانك انا كنا ظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين خدای پاک دا څومره مرګري چې راغلي دي نوجوانان راغلي دي خدای پاک ته تل لاسونه نیولې دي د دې په زړونو کې چې څه حاجتونه دي خدای پاک دا ټول حاجتونه پوره کړي دې ادې ته خدای پاک جنت فردوس ورکي یا الله بچي نیکان صالحان کړي صبر جمیل ورته ورکي او یا الله ټول قرضونه ختم کړي د ټول پریشانه ختمه کړي د چا بچي نشته خدای بچي ورکي او د چا خدای پاک قرضونه ختم کړي د چا نور څه مشکلات دي په زړه کې حاجتونه دي خدای پاک حاجتونه پوره کړي او یا الله مونگا تاسو کې اخلاص پیدا کی او یا الله دریا دا عمل نہ حسدونه کینو بوز حسد کینو نمنګ اوساتی او یا الله خپل رضا ته پیغمبر اسلام محبت منصیب کی دا ټول قبرونه واته یا الله او بخي او خدای پاک ټول کلی والا یا الله ټول پریشانه ختمه کی دا ټول مسافر خدای پاک د ایمان حفاظت او فرمای او خدای پاک دا ټول د بچو د ایمان حفاظت او فرمای خدای پاک ټول دیندار ایماندار مزګزار کی او خدای پاک تر قیامت پوری اللہ تو خوشحال کی او یا اللہ دار قسم بھی دینے نا او منافقت نا دروغ نا کذب نا خدا پاک منگا ٹول ساتھی او خدا پاک دا ٹول مجمع اللہ تو اوبخی ٹول گناہوں نے معاف کی یا اللہ تو ڈیر پردہ پوخی دا ٹول گناہوں نے معاف کی ٹول باندھ رحموں کی دا ٹول یا اللہ دا ذلح حاجتوں نے پورا کی دا ٹول مور اپلار اوبخی رشتہ داران ٹول اوبخی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه امين جزاك الله ما شاء الله زميدا يو منٹ ودرا کی خبر اور خبر اور ابراہیم جو شو روشا جی بس دغه کلی ته خلک روان شو او بس موږ نه خو جنازه میشوه څنګه چې سٹارټ کې مدته بیان وکړو بس په شاکوټ کې چې کومه دفن سلسله وه دا مو د مرحومې ریکارډینګ پیش کړو اخري کې ټولو ته بیا دا ریکوست کوو د اینې جامع مقبره څومره چې دا وفات شوي خلک دي قبرونه دي د ټولو ته د مغفرت دپاره دعاګانې کوي بس په دې موږ کلي طرف ته روانګي کوو انشاءالله بل نوي کلیپ سره به درته بیا رسو راغې پورې اجازات اخلو. الله حافظ والله پامان.